ما برای ما یک کس لبلی را تعریف شکر ما خواستیم آمدیم ببینیم و یک بچشیم لبلی را میشه در باره لبلی برای ما یک معلومات بدید که لبلی چی هست، چه قسم جور میشه، مشتریاش چطور است. امروز فعلا ما در شهر همیشه بهار زیبا شهر جلال آباد قرار داریم دوستان عزیز و یک گزارش ویژه مشتری خود بسیار زیاد داره، خوب زیاد داره. مشتری خود بگه که از دور ولایتان بر دنیا اینجا مرغبی این با شیر و بورا، هیل، ریحان، فالوده این چیزا جور میشه، قوام داره، از این چیزا جور میشه. کباب آدم خان کردن و گفتن که یکی از غذاهای مشهور شهر جلال آباد شبلی کباب آدم خان است. دوستان عزیز جای شما خالی، ما میریم یک میچشیم و میبینیم، ما را همراهی کنیم با امیده که ما را تا آخر بیننده باشیم. دوستان این لبلی است، البته قسمی که برادر ما بیشتر بر ما گفتن از شیر و فالوده و هیل و دیگه نمیخوام موادی که گفتن فراموش نشد. سلام علیکم و رحمت الله دوستای عزیز بینندگان محترم، خدا کنه که جور صحتمند باشین. امروز فعلا ما در شهر همیشه بهار زیبا شهر جلال آباد قرار داریم دوستای عزیز و یک گزارش ویژه از حال و احوال شهر همیشه بهار و از خوراکی های لذیذش، از جاهای مشهورش بر شما دوستای عزیز با تصویر میکشیم. خدا کنه که ما را بیننده باشید تا آخر پروگرام و حال و احوال شهر زیبای همیشه بهار ببینین و از غذاهای مشهور و نامیش آشنا شوین و بیننده باشین دوستان. ما فعلا یک غذای مشهوری که در شهر جلال آباد هست، غذا البته نه یک نوشیدنی است، لبلینی برش میگن، لبلی شینو برش میگن. وقت بسیار زیاد یک چیز خوش‌طعم و مزه‌دار است. میخوایم اون رو با شما معرفی کنیم و اگر قسمت بود خود ما کم نوشجان کنیم.
السلام علیکم و رحمت الله. برادرها خوب هستن؟ خیراتی است؟ خیر و خیرات خوب هستن؟ بخیر. اسم شما میشه به برنامه ما اسمتان رو معرفی کنیم؟ بله، نامم رحیم الله است. رحیم الله جان، قسمی که معلوم میشه می غذاهای مشهور شهر جلال آباد و بعضی نوشیدنی ها و یا شما تهیه میکنین و به هموطنهای ما عرضه میکنین. بله، همین چهار ایتم داریم. یکی است که یه دیگر بدود است، شورما و بیرانی هم داریم. همین چهار ایتم داریم، خوب چیست باشه. ما برای ما یک کس لبلی را تعریفش کرده، ما خواستیم آمدیم ببینیم و یک بچشیم لبلی را. میشه در باره لبلی برای ما یک معلومات بدی که لبلی چی هست، چه قسم جور میشه، مشتریایش چطور است؟ مشتری خوب بسیار زیاد داره، خوب زیاد داره. مشتری خوب بوده که از دور ولایتان مردم بیایی اینجا برای لبلی. این با شیر و بودا، هیل، ریحان، فالوده، این چیزا جور میشه، قوام داره. از این چیزا جور میشه. خب خیلی دوستا، ما یک میریم لبلی را نوش جان میکنیم و لبلی را برای شما نشان میدیم. بعدا باز خواهد آمدیم امرای برادر، چون ماشاءالله مشتری ها هم زیاد است، باز امرایش گپ خواهیم بین دوستان. ماشاءالله دوستان میبینیم که لبلی سرش بسیار بیروبار است. دوست ما لبلی میخوره ماشاءالله. دوستا این لبلی است. البته قسمی که برادر ما بیشتر بر ما گفتن از شیر و فالوده و هیل و دیگه نمیخواد موادی که گفتن فراموش ما شد. جرمش یک چیزی هست، یعنی به جلال آباد اکثرا نوخات دوستای ما و هموطنای جمعی حتما از لبلی نوش جان میکنن. البته واقعا خوشمزه است. شما کدام وقتی که بخیر سفر داشتین برای جلال آباد حتما از لبلی خوشمزه جلال آباد بنوشین و لذت ببرید. به اجازه واقعا خوشمزه است. جای شما خالی دیگه. خداوند خیر رسید کنه. دوستای عزیز، ما خو لبلی را نوش جان کردیم، واقعا خوشمزه بود. خداوند برشان خیر نصیب کنم. دیگه باز میخوایم امرای رحیم الله جان پرسانایی داشته باشیم و سوالات داشته باشیم. رحیم الله جان هم قسمی که میبینید ماشاءالله مصروف مشتری هاست. خداوند کارشان برکت برده. واقعا بیروبار دکان رستوران خوب است ماشاءالله. رحیم الله جان میبخشید در لبلی دان بسیار خوشمزه، بسیار مزه‌دار میشه. برای ما بگوی خودت که چقدر وقت میشه که در اینجا مخترلام رستوران، البته نام رستوران مخترلام رستوران از دوستا، در مخترلام رستوران چقدر وقت میشه از فعالیتش خود در این روزا اگر 9 سال داستان انشاءالله پیدا میشه. 9 سال خلاص. سابقا همین دکان سابقه است در این راه. خانه خود بسیار جواب جوش شده اینجا. کلش نقل است. 9 سال 10 سال میشه ماشاءالله. خب میشه برای ما بگین که زیادتر شما در کدام فصل مشتریاتم زیاد میباشه؟ اصلا خب ما فصل نداریم. زمستان بازم خوب است. هر بدو دی باز گرمی باز مردم بسیار میاد. از زمستان باز برانی و شما چیزا زیاد میبره. اصلا هیچ فصل نداره. یک شوق است مردم میخوره. نه یعنی در کل هدف ما این بود که یعنی در کل کدام موسم از غذا نبود، یعنی موسم گرمی یا سردی مردم ها میاین اینجا زیادتر. سردی سیزن نگران اینو گرم است، ولایت گرم است نه. سردی زمستان مردم زیاد میبره. بازار هم در زمستان خوب است. بسیار خوب. رحیم الله جان، ما یک چیز ازت پرسان میکنم، چون خودت هم کاروبار هتل و به حساب پخت و پزه میکنی. میشه برای ما یک غذای مشهور یا فولکلور یا محلی جلال آباد بگی که مثلا در جلال آباد یا در ننگرهار در کل کدام غذای محلی یا غذای مشهور که خاص مربوط جلال آباد شه
کدام غذا یا کدام چیز است؟ مشهور غذای خود باز چبلی کباب است دیگه. چبلی کباب آدم خان، چبلی کباب سالار، چبلی کباب این مشهور است. او شیریق بسیار خوب شیریق داره. بله شیریق او چبلی کباب خوب دیگه مشهور و سابقه و مردم که خوش داره. امید تو دست. او بسیار خوب. رحیم الله جان میشه بگی برای ما که این تحولات که آمد این 2 سال گذشته چقدر سر بازار کار شما تاثیر کرده، یعنی چقدر رکود کرده کارها یا چقدر بالا رفته سطح خدمات یا فروشات شما؟ خیر روزای اول که بود دیگه یک ماه 2 ماه چیز نبوده قدر. حال ان شاء الله پس خوب شده. حال بازم ما کجا برم دیگه. حالا پاکستان کلی بردم پس میاد اینجا. یعنی الحمدلله بازار نیرولا که بسیار خوب است. باز گرم شده. اما حساب سابقه است. پیش قسم بود. حالا هم چیز است. کام تغییر نامده ان شاء الله. تا دکانداری ما کام تغییر نامده. مثل که سابقه بود. حالا ان شاء الله متوسط. دست وقت روزای سقوط یک ماه 2 ماه کم تغییر کرده بود. بله. خداوند همیشه خوش، همه تو آرام، همه تو کار و بارتان با برکت داشته باشه با جمله هموطنان ما و هموطنان ما را ما میگیم که کدام وقتی که بخیر مهمان شهر همیشه بهار بودن یک بار حتما از لبلی خوشمزه مخترلام بخورن، نوش جان کنن و پیش رحیم الله جان بیاین و لبلی خوشمزه شه نوش جان کنن. رحیم الله جان بسیار زیاد تشکر، بخیر باشین، سلامت. بله دوستان عزیز، قسمی که میبینین ما در چبلی کباب آدم خان قرار داریم دوستان. پیشتر دوست دیگه ما لبری را که نوش جان کردیم برای ما تعریف از چبلی کباب آدم خان کردن و گفتن که یکی از غذاهای مشهور شهر جلال آباد چبلی کباب آدم خان است. دوستان عزیز جای شما خالی، ما میریم یک میچشیم و میبینیم، ما را همراهی کنیم. با امیده که ما را تا آخر بیننده باشیم. بله دوستان عزیز، قسمی که شما دیدین ما فعلا در آدم خان چبلی کباب قرار داریم. دوستان عزیز البته کسایی که از کابل یا از ولایات دیگر در شهر جلال آباد شهر همیشه بهار آمدن حتما از این غذای لذیذ و نامی آدم خان نوش جان کردن و با این غذا و این چبلی کباب آشنایی دارن. دوستان عزیز شهر جلال آباد وقت شهر همیشه بهار یکی از جاهای مشهورش چبلی کباب پزی آدم خان است. ما دفعه قبلی هم که آمدیم و دیگه دوستایی که آمده همیشه تعریف از اینجا کرده، همیشه یک خلاصه یک چیز ویژه یا یک چبلی کباب ویژه است که جای شما دوستا خالی. دیگه ما هم با اجازه شما دوستا یک بچشم ببینیم که وقت از قواره خوب بسیار لذیذ معلوم میشه. جایتان خالی دوستا دیگه دلتان او میشه. بازم ماشاءالله واقعا بسیار زیاد لذیذ زیبا دیگه. به امید از اینکه کدام وقت سفر داشته باشین در شهر جلال آباد از این چبلی کباب لذیذ شما هم نوش جان کنین و با فامیلایتان بیاین و سیاحت فصل سرما که نزدیک میشه دوستان. هموطنای ما از دیگه ولایت‌ها از شهر کابل و شهر جلال آباد چون اینجا هوا گرم است، یه شهر همیشه بهار است که آمدین حتما از این غذای لذیذ نوش جان کنین. دوستا ماشاءالله زیاد مزه‌دار بود، خدا خیرشان نصیب کنه. ما خو از خود خلاص کردیم دیگه، واقعا مزه‌دار بود. دیگه باش که همسایه ما را خبر بگیریم که همسایه ما از کجا آمدن. ماشاءالله اینا هم زیاد همون که پیشتی هم نمیشه خورنا میرن ببینیم که مزهشان داده یا چی رقم. سلام علیکم آقای صاحب. سلام جوابم است. خوب است. خوب است ان شاء الله. صحتمند هستین؟ شکر الحمدلله. شکر الحمدلله. چطور است چبلی کباب چطوره؟ چبلی کباب بسیار خوب است. این از کابل آمده میگم
چپی کباب آمدیم نه خوردیم دیگه پس میریم کابل میریم. نوش جان نوش جان، میبخشی که ما همین چپلی کباب زیاد مزدار بود ما گنگس کرده. همین نامت یاد برم، میشه نامت رو بگی؟ عبدالله آسم مسجد قرباغ قریب دوزایی. قره‌باغ کابل. شما هم اسم که معلوم میشه همه تو به حساب تفریح و چکر آمده بودیم، چی رقم؟ بیادر چکر آمدیم تو چکر زدیم دوبتی آمدیم پس نان خوردن چکر زدیم پس میریم کابل. نوش جان نوش جان، خدا کنه ساعتم تیر شده باشه، فصل سرما که نزدیک میشه خود زیادتر دیگه مردم ما خصوصا مردم کابل زیادتر و جلال آباد میشه برای ما بگویی که زیادتر اینا ماشاءالله چپلی کباب و رنجان هم خوردی دیگه چکر هم زدی، در جلال آباد چی برات زیاد لذت بخش است؟ چیش زیاد خوشایند است از غذا یا کدام چیز خاصی که خود خوشت بیاد؟ ولی جلال آباد این زمستان بسیار خوب است، چپلی کباب بخوردن کرایی شد چپلی کباب شد، این همه چیزا بسیار خوب است و جلال آباد بسیار خوب است. آخه بسیار مایی خوب چیز نیست داخل مایی خوب نمیخورد، کسی نمی مایی کرایی چپلی کباب این چیزا طرف های درونتا هم رفتین یا تنها طرف های درونتا مایای درونتا ای جا نرفتین؟ رفتیم بیادر این طرف هم رفتیم اینجا مایی خوردن و بکرایی و این چیزا رفتیم این طرف. بخیر باشین. میگه تو معلوم میشه که شما بخیر پس پلان دارین که طرف کابل برین یا شب اینجا میباشین؟ نه بیادر میریم طرف کابل پس میریم جانان خوردن زباری بلند است معلوم نیست بیاره ما خو میگیم که نمیجا شو میکنم سور بیاره زباری معلوم نیست دوستا برادرها هنوز هم بینشان جور نامدن که شب اینجا بانیم یا پس طرف کابل بریم دیگه. شما چطور چپلی کباب مزه داد نداد؟ برام تو مزه داد نه خوردم ما برای خیلی زیاد خوردیم خوب مزه داد برای از کابل خاطر ازی آمدیم چکر هم آمدیم کباب بکنیم زمستان خوب پسند کباب. نوش جان تا نوش جان. چطور بود مسیر راه ها طرف که آمدیم طرف کابل؟ چیز مشکلات نبود؟ نه برای خوب بود هیچ چیزم نبود بخیر آمدیم انشاءالله چیز مشکل نبود. ما مزاحم نان خوردن شما نمیشم، نوش جان کنیم. بسیار خوشحال شدیم، سفر بی خطر داشته باشین، خدا کنه لذت برده باشین. تشکر. خود شدیم که تو رو دیدیم دیگه یک جای شدیم مصاحبه کردیم خیلی مارا چند دوستای عزیز، فعلا ما در بازار درونده شهر جلال آباد قرار داریم. هر کسی که طرف جلال آباد و تورخم آمده باشه کدام وقت حتما از بازار درونده یک بار دیدار کرده و حال و احوال از این بازار حتما آشنا است برشان. قسمی که ما شما خواد دیدیم به ویدیو دوستای اینجا اکثرا مامپلی و تیل زیتون و تیل شرشم و پسته و گور، البته گور یک چیز مشهور از جلال آباد دیگه فروخته میشه. ماشاءالله دکان ها هم همیشه تا صبح دکان ها اینجا باز است و مشتری ها میخرن و هم مشتری هایی که از طرف جلال آباد و پاکستان میره طرف کابل میره و هم کسایی که از کابل میره طرف پاکستان و طرف جلال آباد میره اینجا خریداری میکنن. اینجا یک برادر ما هست. السلام علیکم. سنگه جور بخیر. فارسی. میشه اسمتانه برای ما بگید؟ محب الله جان. قسمی که معلوم میشه خودت هم اینجا دکان داری؟ اینجا هستم شب و روز هستی اینجا دکان. چی چیزا دارین در دکان؟ میشه برای ما یک بگوی خودت؟ ولی است گوڑ است نوشابه اینجا هست. زیادتر مشتری ها
چی رو اینجا خوش میکنه؟ یعنی زیادتر چی فروشات دارن به اینجا؟ چیز خاصی که است؟ زیادتر دیگه پلی و گوڑ است اینجا هست. اینجا باز پلی چند قسم دارن شما؟ پلی خود افغانستان است یا پلی کدام کشور دیگه؟ پاکستان از کدام جای دیگه است؟ از پاکستان هم است، این مثلا رقم است. کدامش زیاد فروش داره؟ چیز اجناس افغانی وطنی خود ما یا از دیگه پاکستان؟ حالا پاکستانی و هندی میره. میشه که برای ما یک نشان بدی که کدام از این معلومات بدی درباره از این؟ کدام از این وطنی است، کدام از این خوبش است؟ این وطنی است. این وطنی است. دوستا پلی یک چیزی است که زیادتر در فصل سرما و زمستان به خود دائم استفاده میشه. در فصل زمستان البته زیادتر استفاده میشه. تو محب الله جان این پاکستانی است. چطور قیمت ها محب الله؟ اونو 600 است، 5.5 صد. وطنی 5.5 صد. با سرش 11 صد. 12 صد. سیر 11 صد. این روغنایی که از روغن شرشم و روغن زیتون یا دیگه خالص است حتما؟ آی خالص است. یعنی خود شهر جلال آباد است فابریکه؟ همه جا خودش است. چطور مشتری ها از اون استفاده میکنن؟ خوب است، میگیره بس ما اشتباه زد. خب میشه که محب جان قند برای ما داخل برنامه برای ما و برای بینندگان ما اگر کدام پیام داشته باشید، کدام گفتنی داشته باشید، کمره ما در خدمت است. زنده باشه، بخیر باشه. خیر باشه. خداوند در کارت برکت برده. وقت خوش، اوقات خوش. بله دوستای عزیز، ما فعلا بالاخره رسیدیم به منطقه سروبی ولسوالی کابل. البته دوستا بازار سروبی است دوستا. اینجا بازار انار است، قسمی که شما در تصویر میبینین. ماشاءالله با صدها خلط انار است. فکر میکنم انار تگاب است دیگه. به خاطر معلومات ازی و به خاطر از این کیفیت از این انارا برنامه ما را تعقیب کنین دوستا. همراه یکی از برادرها مصاحبه می داشته باشم. سلام علیکم قاری صاحب. و علیکم السلام، بخیر. قاری صاحب جور بخیر. خیر خیرت. صحت شما خوب؟ خیرت است؟ میشه خدا بخیر باشه قاری صاحب. سلامت. میشه به بینندگان خدا معرفی کنین قاری صاحب؟ بله. با پشتو معرفی کنم صحیح است؟ مشکل نشته. پشتو فارسی. زمان نوم نور حبیب حبیبی ده د کابل ولایت سروبي ولسوالۍ اوسیدونکی یم او دغه د انارو بازار کې بس نار فروشي کوو. د انار راوړي دي خرڅوي او مختلف اناران دي دغه په اړه به تاسو معلومات. ها قاری صاحب. قاری صاحب حبیبی. قاری صاحب حبیبی سونه وخت کېږي چې تاسو دلته انار خرڅوي؟ یعنی سو کاله کېږي؟ تقریبا دغه بازار چې فعالیت شروع کړی دی د نن څو کاله وړاندې، یعنې 15 کاله کېږي دغه ځای د انارو بازار برابر شوی دی. نو دا 15 کاله کېږي چې موږ دلته راځو انار خرڅوو، خو بیا دا ځایونه مختلف دي. لکه زمونږ یو کال دلته هم دوکانداري کړې دی او 2 کاله هلته هم کړې دی او 2 هلته بره کړې داسې مختلف ځایونو ته هم تغییر ورکړی دی، خو بازار هم دا یو بازار دی. نو دا 6 کاله کېږي چې دغه انار فروشي کوو. ها قاری صاحب څنګه د کاروبار خدي که گزاره کی معلومات ورکړي؟ بس الحمدلله گزاره کوي نسبتا چې څومره اناران موږ په روز کال خرڅول یا بل کال خرڅول، نو بیا هم گزاره کوي. خو ما خپل وس او توان سره خلک ګوري همغسې انار اخلي که نه، بس 300 350 400. نو مختلف انار موږ لرو په څو قسمو کې. نو خدا شکر د خپل هغه گزاره ورسره کېږي، پوه شو د کور خرچي مصرف بس. ښه قاري صاحب محترم، ډېر ښه. تاسو قاري صاحب مونږ ته وایي چې کوم انار ښه انار دي په دغه انارو کې، او دا انار د کوم ځای انار دي؟ مثلا د کابل دي که د قندهار انار دي، د کوم ولایت انار دي؟ تاسو ډېرې ښه خبرې ته اشاره وکړه. موږ سره انار د ټول دغه چې کوم انار تاسو د بازار کې وینئ تقریبا 1.5 دوکانونه دي. دغه ټول د تګاب انار راوړي، د کاپیسا ولا تګاب ولسوالۍ انار دي. نو انارانو کې مختلف انار، اول انار چې دی په نوم چې یادېږي بېدانه انار دی که نه، هغه چې وایي دانه نه لري که نه، بېدانې چې ورته وایي، هغه اصلا خسته نه لري، ډېر نرم دی که نه، هغه بیا بېدانه دي. بهترین انار هغه دی. دویم انار بیا دغه مایخوش انار دی، دانه کې سوروالی ګوره
ډېر ښه خوساره دي انار دی او ماشاءالله ماشاءالله نه ډېر ښه انار دی ماشاءالله ډېر ښه انار دي دا ډېر خواږه دي ښه دې ته موږ مایخوش انار وایو دا وینې ته هم بس صفایي او وینه د انسان زیاتوي پوه شوې ډېر ښکلی انار دی خوږوالي کې هر څه کې باندې دی نو بیا په دغو کې هم 3 قسمه انار راځي یو رقم یې ډېر خواږه دي یو رقم یې لږ ترشوالی لري یو اندازتن چې موږ ورته مایخوش وایي هغه دغې ته وایي چې نه ډېر تر وایي نه ډېر خواږه یو اندازتن وي قاری صاحب محترم دا خو د انار یو فصل لري که نه یو وخت لري چې انار فصل نه وي بیا تاسو دلته بل شی خرڅ کوئ که څنګه نو موږ خو چې راځو دغه انارو خپله سیزن چې دی دا 6 میاشتې دی چې هغه ډېر زیات چې 7 میاشتې کېږي د 7 میاشتو نه زیات نور دا کوم خلک چې دلته اوس فلحال دکانداري کوي دا د 6 میاشتو پورې 6 میاشتو پورې دغه انار مې هم د 6 میاشتو پورې د زیات نه وي بال د 6 میاشتو پورې بس خلک بیرته د خپل دکانونه ورانوي بس کورو ته ځي بیا چې دلته نوره سودا نه چلېږي بغیر له انارو نه ځکه دا خپله د غاز د انارو بازار دی انارو بازار ښه قاری صاحب محترم تاسو د سروبي ولسوالي یاستئ که نه او موږ هم د کابل ولایت د سروبي ولسوالۍ کې بس ژوند زندګي کوو اصلي د تګاب اصلي د تګاب یې ښه قاری صاحب تاسو مونږ ته وایي چې د تګاب ولسوالي که نه ډېر بغیر د انار خو او بېدانه انار که نه یو مشهوره شی دی د تګاب ولسوالي نه بغیر د انار نه د تګاب ولسوالي نه کوم شی یعنې په دغه خوراکي شیانو کې مشهور شی دی نو اول تګاب چې بهترینه میوه ده که نه ډېره هېوادو ته انتقالېږي چې مثال پاکستان ته هند ته او داسې نورو هغه ته روان دي بېدانه انار دی دا نور مایخوش دغه انار چې تاسو ما مخکې وښودل که نه په تصویر کې دغه انار دی نو خصوصا د تګاب زیاتره میوه چې د انار دي بیا انارو پسې د املوک ورته وایي دا دي بس مڼه ده همداسې نورو میوجات زیات لري نظر چې څومره د هوا حالت نظر کې تګاب ډېره ښکلې هوا ده همداسې الوچه ده الي بخاره ده نور ډېرې مختلفې میوې لري تګاب ښه قاری صاحب قاری صاحب محترم ستا ملګري ما ته مخکې وویل چې قاری صاحب ډېره ښه نعت هم وایي او ښه تلاوت هم کوي مونږ ته او زمونږ بینندګانو ته څه شی ډالۍ کوي د تلاوت کوي مونږ ته که مونږ ته کوم نعت شریف وایي څه رقم نو زه خو خپله تقریبا نعتخوان هم یم په وخت سره زیاتره مدرسو کې زیاتره د سربندیګانو کې مې نعتخواني کړې ده خو دغه اوس وخت مطابق سره که درته ووایي یاد هم څه نه دی یعنې کوم نعت په ذهن کې نه لرو فلحال بیا هغه مونږ کولی شو د کتاب د مخې نه تاسو نعتخواني وکړو خو اوس به درته هغه کتاب نشته د څه به قاری صاحب مشکل نشته بس خدای تاسو مال او ځان ته برکت واچوي ډېره خوشحاله شوم قاری صاحب ښه وخت ښه شېبې درته غواړم قاری صاحب السلام علیکم ورحمت الله څنګه یې ورور جوړې په خیر اوسئ شکر ده الحمدلله وروره تاسو هم دلته دوکاندار یاستئ که دلته مسافر یې دلته راغلی څنګه زه خپل هم دوکاندار یم فعلا ښه همدلته د انارو بازار کې دوکان لري د انارو بازار کې دوکاندار یم لږ مخته دوکان دی خاص قاری صاحب نه پوښتنه مو کړه تاسو مونږ ته بیا وایي چې څه حال دی کاروبار کې کېږي نه کېږي معلومات ورکړئ الحمدلله کاروبار ښه ده بس خو د تېر په پرتله یو څه نازه کمزوره شوی ده بس خلق اقتصادونه لږ ورسره هغه دي ډب دي د تېر په پرتله نور کاروبار الحمدلله ښه روان دی ښه وروره اوس خو مونږ ټوله خبر یاستو که نه چې د پاکستان د مهاجرین ایستلي دي که نه د پاکستان نه اخراج کړي دي تاسو خو دلته په همدغه سړک کې یاستئ که نه هره ورځ شاید مهاجرین هم لاړ شي او کابل خواته او نور ولایتونو خواته ورشي تاسو کوم آمادګي لري د خپل هیوادوالو په خدمت کې خپل وطنوالو په خدمت کې کوم آمادګي لري او کوم مرسته ورسره کړې تر اوسه پورې ان شاء الله مهاجرین اول راشي خپل ملک ته اولو که اخري خپل ملک ته راځي چې 15 کاله مخکې راشي که نه خپل وطن به ورسره اقتصاد مو سره برابر شي دوی ته مو بس یو کور مور پیدا کړي او یو خپل کور پیدا کړي نظر خپل ملک بس پردی کټ ول نیمه شپو پورې که نه باید خپل ملک ته راشي بس موږ هم راز دا کوو یو شل دېرش شپې مراد کوي نور په پرتله ځکه مهاجرین دي موږ وروڼه دي چې راشي موږ په خوشحالېږو انشاءالله ښه ورور
داسې وخت شوی دی چې دلته مهاجرین راغلي وي او څو خلک انار هغوی ته ډالۍ کړې وي؟ ان شاء الله تر اوسه خو بس نه ډالۍ کړو، دینه بعد امید شته چې ډالۍ کوو ان شاء الله. ان شاء الله خیر اوسئ ورور، خیر اوسئ. خدای تا ته اجر درکړي ورور مې، سلامت اوسئ. دوستای عزیز، خدا کنه که برنامه ما مورد پسند شما قرار گرفته باشه. واقعا خداوند سفر بی خطر به همه مسافرین داشته باشه. کدام وقت طرف ولایت همیشه بهار جلال آباد اگر آمدین یا طرف تورخم یا سروبی، حتما از انار تگاب یک بار استفاده بکنین. واقعا انار تگاب بسیار خوشمزه، خصوصا قسمی که خاریسه پیشتر گفتن انار بیدانه، واقعا بسیار لذیذ و خوش‌طعم است. به امید که لذت ببرین از برنامه ما، از اینجا بیاین و از انارهای زیبای تگاب هم لذت ببرین. دوستای عزیز، شما را به خداوند یکتا و لایزال میسپاریم. در قسمت اخیر برنامه هستیم. به امید که صفحه چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید و همچنان از صفحه فیسبوک ما دیدن نمایید و ما را در اونجا فالو کنین، ما را حمایت کنین. نظریاتتان، انتقاداتتان دوستای عزیز به سر چشم ما است. کدام پیشنهاد داشته باشین میتونین مسیج کنین، کامنت کنین، ما در خدمتتان هستیم. وقت خوش، اوقات خوش. سلام علیکم.